د دوی ایمان یقین په غیر الله باندې پوښ شوی دا خلک نزک مزاج دي دا کمزوري په ایمان دي زمونږ په لاس سړي شو زمونږ د سر سودې کړي زمونږ وینې څکي دا چې واکمن د پارلمان دي غمخوره وست شته د دومره ناز د خپلو وړی شي غمخوره وست شته د دومره ناز د خپلو وړی شي ډوډۍ په خوله کې غواړي د اکبر باچا لاټان بسم الله الرحمن الرحیم زما خو شکر دی لا مور ژوندی ده زما د خپو نه به ازغي وباسي ملګرو عمر صدیق درویش هم د عمر صدیق درویش پاڼې نه تاسو سره مخاطب یم څنګه چې ګورې په سکرین باندې بانډار مې را جوړ کړی دی اسلام آباد ته راغلی یم او سمد غمخور صاحب خواته راغلی یم نن راسره پروګرام کې میلمه دی سمد غمخور صاحب او سمد غمخور صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو ډېره زیاته مننه عمر صدیق درویش صاحب چې دومره کړاو مو کو دومره تکلیف مو کو موږ د خاورې انسان ته به دومره مینه راکړه اسلام آباد ته راغلی او بیا دته هرکلی وایم بیا هم راشي هر کله راشي ډېره زیاته مننه مو کوم غمخور صاحب مینوالو سره که څه لنډه شان پېژندګلوي وکړي ښه به وي درویش صاحب زه د کوهاټ یم لچۍ مې تحصیل ده لچۍ نه مخکې د غرونو منځ کې ښایسته غرونه دي د غورجندي په نوم کلی ته زما آباد دی او زه پاتې کېږم دلته اسلام آباد کې اسلام آباد کې پاتې کېږم دغه زما لنډه پېژندګلوي ده سمد غمخور صاحب مینوالو سره د مینوالو ډېرو مینوالو په غوښتنه باندې چې موږ دې ځای ته راورسولو او څه به مینوالو ته شریک کړي درویش صاحب زه به یو غزل درته ووایم ارشاد چې بیخي کلمه نه وایي بیخي لکه هندوان دي سلیم صاحب بیخي کلمه نه وایي بیخي لکه هندوان دي ناس په دې جینۍ لکه چې بیا د چا پیریان دي بیخي کلمه نه وایي بیخي لکه هندوان دي ناس په دې جینۍ لکه چې بیا د چا پیریان دي هر یو انداز ښکلی هر انداز لاجواب خو هر یو انداز ښکلی هر انداز لاجواب خو د خپو کې پنځیب نه دي بیخي سره لړمان دي ډېر زبردست ډېر ښه هر یو انداز ښکلی هر انداز لاجواب خو د خپو کې پنځیب نه دي بیخي سره لړمان دي نیمګړیه محبته چې په څه ډول دې وکړم نیمګړیه محبته چې په څه ډول دې وکړم دا ټول معززین دې محبته دښمنان دي ډېره مننه نیمګړیه محبته چې په څه ډول دې وکړم دا ټول معززین دې محبته دښمنان دي د دوی ایمان یقین په غیر الله باندې پوښ شوی د دوی ایمان یقین په غیر الله باندې پوښ شوی دا خلک نزک مزاج دي دا کمزوري په ایمان دي ډېره مننه د دوی ایمان یقین په غیر الله باندې پوښ شوی دا خلک نزک مزاج دي دا کمزوري په ایمان دي زمونږ په لاس سړي شو او زمونږ د سر سودې کړي زمونږ په لاس سړي شو زمونږ د سر سودې کړي زمونږ وینې څکي دا چې واکمن د پارلمان دي زمونږ په لاس سړي شو زمونږ د سر سودې کړي زمونږ وینې څکي دا چې واکمن د پارلمان دي غمخوره وست شته د دومره ناز د خپلو وړی شي غمخوره وست شته د دومره ناز د خپلو وړی شي ډوډۍ په خوله کې غواړي د اکبر باچا لاټان ډېره مننه غمخوره وست شته د دومره ناز د خپلو وړی شي ډوډۍ په خوله کې غواړي د اکبر باچا لاټان دي ډېره مننه سمد غمخور صاحب په یو غزل به نه خلاصېږي بالکل جی بالکل تابعدار یم څو شعرونه درته نور وایم چې سالم بیټاني صاحب چې نن مې یار ونځو دومره چې سم حد مې وکړو نن مې یار ونځو دومره چې سم حد مې وکړو نن خو بیخي داسې په لار یم چې توبې وباسه نن مې یار ونځو دومره چې سم حد مې وکړو نن خو بیخي داسې په لار یم چې توبې وباسه زه ته خو راشه چې بیا څنګه بې خماره درومې زه ته خو راشه چې بیا څنګه بې خماره درومې د تیرا بنګ هغه کوکنار یم چې توبې وباسه زه ته خو راشه چې بیا څنګه بې خماره درومې د تیرا بنګ هغه کوکنار یم چې توبې وباسه اوس چې پټ نه وم ستا د شال لاندې نو خوب نه راځي
اوس چې پټ نوم ستا د شال لاندې نو خوب نه راځي عشق تر دې حده بیمار یم چې توبې وباسه. ډېره مننه. اوس چې پټ نوم ستا د شال لاندې نو خوب نه راځي عشق تر دې حده بیمار یم چې توبې وباسه. د میخانې د تلو حاجت اډونن پاتې نه دی. د میخانې د تلو حاجت اډونن پاتې نه دی. سکینن بل شانتې خمار یم چې توبې وباسه. د میخانې د تلو حاجت اډونن پاتې نه دی. سکینن بل شانتې خمار یم چې توبې وباسه. پردي غمونه کوم زما غم ته چا غم ونه وي. سالم صاحب پردي غمونه کوم زما غم ته چا غم ونه وي. دا زه غمخور داسې غمخوار یم چې توبې وباسه. ډېره مننه ډېره مننه. سالم صاحب غزل دی چې دا منم چې پښتانه یو خو ذهني غلامان نه یو. دا منم چې پښتانه یو خو ذهني غلامان نه یو. بېشک سپکو باندې سپک خو په درانو خلکو درانه یو. بېشک سپکو باندې سپک خو په درانو خلکو درانه یو. که په تا مو قدر نشته د چا سترګو کې رانجه یو. که په تا مو قدر نشته د چا سترګو کې رانجه یو. د زدي کام پیداوار یو داسې جرنده باندې وړه یو. د زدي کام پیداوار یو داسې جرنده باندې وړه یو. د ټوپک جنگ به څه جنگ وي موږ د سترګو جنگ کې مړه یو. د ټوپک جنگ به څه جنگ وي موږ د سترګو جنگ کې مړه یو. د بنګړو په شرنګ راویښ یو د بنګړو په شرنګ وده یو. اوس پردی خار د غمخوره په بېنا سترګو ړنده یو. د بنګړو په شرنګ راویښ یو د بنګړو په شرنګ وده یو. اوس پردی خار د غمخوره په بېنا سترګو ړنده یو. ډېره زیاته مننه صدیق درویش صاحب. ډېره زیاته مننه. غمخور صاحب ښایسته شعرونه تاسو واورېدل. د ډېرو مینوالو په غوښتنه باندې وو چې غمخور صاحب نه مرکه ریکارډ کړو او بل پروګرام پرې موږ سره اوسئ. د لوی الله په امان.